سو شعر در سره شریکومه چې حافظه مې کمزورې ده په یاد راته خپل شعرونه یادېږي نه. وایي چې څه ځواني مو پښتو وخوړه، څه ځواني مو پښتو وخوړه، څه ځواني مو مزدورو وخوړه، پښتونخوا پیغام د امن راوړه، اکثر ځواني مو دشمنو وخوړه. وایي چې یو دوه درې شعر تاسو ته ډالۍ وي چې په ښه عمل ګلرنګ شي سړی، په ښه عمل ګلرنګ شي سړی، په بد عمل بدرنګ شي سړی. راځئ چې زړونه یو بل له ورکو، تش د خولې په سلام تنګ شي سړی. او یو کلام د سره شریکومه چې بعض یاران چې سړی د مور سینو ته واچوي، بعض یاران خانخیل صاحب، بعض یاران چې سړی د مور سینو ته واچوي، بعض یاران چې سړی د کلي سپو ته واچوي. دا سړی هم خپل روزۍ ته حلال وایي، دا سړی پنجغول صاحب، دا سړی هم خپل روزۍ ته حلال وایي چې لوټه شوده منګي اوبو ته واچوي. او علم دریاب د مولا جانا، علم دریاب د مولا جانا، دریاب بسو کوزو ته واچوي. او نارا د ان الحق کوپر نو عشقو، نارا د ان الحق کوپر نو عشقو، د بدن غوښې به څوک تالو ته واچوي. او بل شعر د پکې چې لو امتحان یو د انبیاو په برخه رسېدلې، لو امتحان یو د انبیاو په برخه رسېدلې، ګینې څوک به خپل بچي ذبح کېدو ته واچوي. لو امتحان یو د انبیاو په برخه رسېدلې، ګینې څوک به خپل بچي ذبح کېدو ته واچوي. او روحونه هم داسې تنګ شوي دي وجود کې، روحونه هم داسې تنګ شوي دي وجود کې، لکه مرغۍ چې سړی بندو پنجرو ته واچوي. او دا یو شعر د پکې چې هله زر کا مصوره منظرکشي د دریاب وکا، هله زر کا مصوره منظرکشي د دریاب وکا، کېدی شي یو بېګناه پېغله څوک اوبو ته واچوي. او د کمال ګډې وډې خوږې پستې خبرې، دا به ځلیږي که هر څومره څوک ایرو ته واچوي. ډېره مننه، کلامونه ډېر دي خو بهرحال وخت هم نه اخلمه. ډېره مننه له ټولو مېلمانو، ډېره مننه.